هغه د تعلیم په برخه کې هغه د صحت په برخه کې هغه د کورنۍ تاوتریخوالي په برخه کې د فهم دغه چې باید خواندي د حالات نه راوباسو او دوی تقریبا تر څلور وشت پورې موږ ټول سټاپ لرو چې په دې کې یو څو نفره دي چې د تخنیک برخه مخته وړي ځکه مېرمنې له دغه برخې سره ناشنا دي په دې ټولنه کې زیات داسې څه شته چې هغه ته ژورنالیستان نشي کولی په هغه اړه خبرې وکړي نارینه ژورنالیستان نشي کولی چې باید موږ ته د ښځو په نوم یو راډیو جوړ شي او زیات خوشاله دي لاس په نوم د ښځو ده لایف شامله